هیله لرم چې د پښتو ژبې، پښتو ادب او پښتون ولس په حقیقي معنا کې خدمت وکړي. څو خواره واره شعرونه چې دا غم به ونه زغمم دې غم ته مات مات بشم، دا غم به ونه زغمم دې غم ته مات مات بشم، ته خو د بل ډولۍ کې کېناستې وفات بشم. دا غم به ونه زغمم دې غم ته مات مات بشم، ته خو د بل ډولۍ کې کېناستې وفات بشم. انسانیت کو په کار دې راغلم، رنگ به راوړم کو صرف خپل ځان کې ور ډوب شم نو میراث بشم. انسانیت کو په کار دې راغلم، رنگ به راوړم کو صرف خپل ځان کې ور ډوب شم نو میراث بشم. سترګې مې ړوند له او ګردې چرته رنځور له ورکړې، سترګې مې ړوند له او ګردې چرته رنځور له ورکړې، ضرورتمندو باندې ویش مې کړی خیرات بشم. او زه مې د خپلو شوګیرو په شان بقا لرمه، زه مې د خپلو شوګیرو په شان بقا لرمه، ستا د دیدن په شانتې نه یمه چې قات بشم. مننه. زه مې د خپلو شوګیرو په شان بقا لرمه، زمې د خپل شوګیرو په شان بقال رما، ستا د دیدن په شان کې نه یم چې قات بشم. بیتا احساس را ته د خپل موجودګي و نشو، بیتا احساس را ته د خپل موجودګي و نشو، تا چې زه پریخوم زما سود په زندګي و نشو. ما مې د مور په اوږو غم د خپل مرګ نه بار او ما نه کوشش په دې غرض د خودکشي و نشو. مننه. ما مې د مور په اوږو غم د خپل مرګ نه بار او ما نه کوشش په دې غرض د خودکشي و نشو. غر صاحب زما فطرت قسم دې دومره امن خوښې دی چې ما نه ډرامه کې هم کردار د دښمنۍ و نشو. مننه. زما فطرت قسم دې دومره امن خوښې دی چې ما نه ډرامه کې هم کردار د دښمنۍ و نشو. زه باوري یم چې ما پسې به ښه خفه وي، هغه جینۍ به اوس قسم دې په واده خفه وي. زه باوري یم چې ما پسې به ښه خفه وي، هغه جینۍ به اوس قسم دې په واده خفه وي. زه له مودو راسې د ژوند په داسې برید ولاړ یم، په خوله خو خاندم خو یو چا پسې مې زړه خفه وي. زه له مودو راسې د ژوند په داسې برید ولاړ یم. خبره وره ټول لانجه موږ ته ساتلې وای.